السلام علیکم جی درنو خلکو دوستانو پروگرام زل مزی گری سره زاب دل یو زلی بیا ساسو په خدمت کې درم هر کله وایو تاسو ته زما مرګری زما یو مرګری سلمان او زما سره بل مرګری چې دی افضل او زما سره یو مرګری بل دی خضر علی او بل مرګری عمر سره دی عباس زمونږ د سړی تاسو ته هر کله وایو یو زلی بیا خپل پروگرام زل مزی گری کې تاسو سره خبره تر کو تاسو ته خپل شیرونه وایو دوستانو زما د سړی پهلا شیر دی وای چسامی وجود کی کلش تشوان وادشوا زما سر چمینه ای دزلشوان وادشوا اول می جذبنو و تجربه می دمرا نوا اول می جذبنو و تجربه می دمرا نوا جذبت می رسال کد غرشوان وادشوا اغد دهقان لور و تر حغین و دیدلا اغد دهقان لور و تر حغین و دیدلا چکل خد غم پور بشوان وادشوا اغد دهقان لور و تر حغین و دیدلا چکل خد غم پور بشوان وادشوا دوستان یو بل شیر دے وای ته چې بل ته جانان وای ته خو هم د چا جانانی ته چې بل ته جانان وای ته خو هم د چا جانانی ته چې بل نمینا غواړي ته خو هم د چا ارمانی څنګه چې تا ته درد تکلیف دے ستا مهین داس لړزیږي څنګه چې تا ته درد تکلیف دے ستا مهین داس لړزیږي تا ته بل اسمان ښکاری خو ته هم پچا اسمان دوستانو وای پسلو کې نفرت دے محبت ته چا نه غواړي پسلو کې نفرت دے محبت چانه واړی پیری د زفرو ډکی دی شربت د چانه واړی دوستانو زما د سړی وبل شیر دی و چې ستاده مخ د تماشې په تماشه کې مړ شو چې ستا د مخ د تماشې په تماشه کې مړ شو څو کله مرګ چې په داسې حدیثه کې مړ شو ما د بل چا د لاس وبول شونډې نه ورته ما د بل چا د لاس وبول شونډې نه ورته تو برانو دوستانو وای زب دزله دروازه بند کړم همیش د پارا زب دزله دروازه بند کړم همیش د پارا ته دې د خپل یادونو سم کړی چې مانی ته دوستانو زمونږ شاعری د پر مرکز کر د شاعری په شان تیر ده دوستانو زمونږ بخ مضبوط شاعری زما تخلص شاعر عبد الله جان زمونږ کچر تاسو زما ویډیو خو غشوي نو دا ویډیو ضرور شیر کړئ او په دې ویډیو باندې کمنٹ هم کوي او زمون چینل سبسکرائب کوي دوستانو تاسو ته ما دا خبره کوله زمون شاعری د پرمن کسکر د شاعری په شانتي لدا د غوی د ډیر جدا دا زما چې په هر پروګرام کې زر ما زګری هر پروګرام کې زما شاعری راځي نو ان شاء الله تعالی غبدا سی وی چې بالکل بتولوي او یو ټکی کې به ان شاء الله تعالی چیز غلطی